د ارزښت پر زیاتوالي مالیه د سات فورمې د ډکولو لارښود د ارزښت پر زیاتوالي مالیه پر هغو شرکتونو باندې لازمي ده چې د کلنۍ پانګې دوران یې 150 میلیون افغانۍ او یا تر دې زیاتې وي. د ارزښت پر زیاتوالي مالیه د سات فورمې ډکولو لپاره لومړی د عوایدو لوی ریاست وېبپاڼې ARD.gov.af ته په سر وښکاره کولو او د خپرونې برخې کې د ارزښت پر زیاتوالي مالیه د مینو په کیکاګلو سره فورمه ښکته کړئ او غوښتل شوي معلومات پکې ولیکئ. لومړی د پیژندنې شمیره او د شرکت نوم په لیکلو سره لومړۍ برخې ته ورننوځئ. په لومړۍ برخې کې د مالیه ورکوونکي معلومات راوړل کېږي او په درېیمې ګڼې کې د ثبت ډول الزامي او د ثبت څرنګوالی یا ماهیت انفرادي وټاکئ. په څلورمې ګڼې کې د تیرو 12 میاشتو د صفر او معیاري نورمونو د تابع جنسونو او خدمتونو ترلاسه شوی مجموعي مبلغ او په پنځمې ګڼې کې د راتلونکو 12 میاشتو د صفر او معیاري نورمونو د تابع جنسونو او خدمتونو ترلاسه کېدونکی مجموعي مبلغ په افغانیو ورسوئ. په شپږمې ګڼې کې د هغو جنسونو او خدمتونو ترلاسه شوی مبلغ یا سلنه په افغانیو ورسوئ چې د صفر نورم تابع ګرځي. او په اوومې ګڼې کې که د معاف جنسونو او خدمتونه ونه لرئ نو د نه برخه او کول د هو برخه غوره کړئ او په اتمې ګڼې کې سلنه ولیکئ. په نهمې ګڼې کې که چیرته د یوې سوداګرۍ او یا زیاتو سوداګریو ونډوال یئ د هغو د پیژندنې شمیرې ولیکئ. او په لسمې ګڼې کې که چیرې ستاسې اقتصادي فعالیت داسې وي چې ستاسې ورکړي مالیات تر هغو مالیاتو په کراتو زیات وي چې له خپلو پیرونکو څخه یې وروسته راغونډوئ د هو برخه او که برعکس وي نو د نه برخه وټاکئ. په یولسمې ګڼې کې د اظهار لیک د وړاندې کولو د وخت لپاره د روبوار برخه غوره او د اړتیا پر مهال د غوره دلیلونو په وړاندې کولو سره یې میاشتني شکل ته هم بدلولی او غوره کولی شئ. که څوک حکومي بنسټ ثبتول غواړي له 12 تر 12 ګڼو کې دي د رئیس، مرستیال او یا د کوم بل صلاحیت لرونکي کارکوونکي معلومات ولیکي. د لومړۍ برخې تر وړاندې شویو معلوماتو وروسته په دویمې برخه کې د لاندنیو معلوماتو په لیکلو سره د هغو تصدیق وکړئ. په 13مې ګڼې کې د تصدیق کوونکي کس موقف وټاکئ او په 19مې ګڼې کې د هغه نوم، په 20مې ګڼې کې د برېښنایي تذکیرې شمیره او په 21مې ګڼې کې د کاغذي تذکیرې شمیره ورسوئ. که چیرې تصدیق کوونکی کس په افغانستان کې نه وي نو په 22مې ګڼې کې د پاسپورټ شمیره، په 23مې ګڼې کې صادرونکی هیواد، په 24مې ګڼې کې د صدور نیټه او په 25مې ګڼې کې دي د پاسپورټ د پای نیټې په لیکلو سره خپله فورمه لاسلیک او د شرکت په ټاپې سره دي تصدیق کړي. د اړتیا پر مهال د خپلې هرې سوداګریزې نمایندګۍ لپاره د عوایدو لوی ریاست له ویبپاڼې څخه د یو فورمه ښکته او ډکه کړئ. د فورمې ترلاسلیک وروسته یې د ارزښت پر زیاتوالي مالي آمریت ته ورکړئ او درېیمه برخه یې اړوند کارکوونکي ډکوي. زموږ مالیه، زموږ هیواد، زموږ راتلونکی.